لبنان په شمالي خار هرمل کې په یو موټر باندې چاودنه کې درې تنه وژل شوي او څه د پاسه شل تنه ټپیان شوي دي. مصر مصری چارواکي وایي له لومړنیو پایلو څخه څرګندېږي چې زیات شمېر خلکو د اساسي قانون د نوې مسودې ملاتړ کړی دی. گرجستان د گرجستان صدر اعظم روسیې ته د ژمني اولمپیک د راتلونکو لوبو په امنیت کې د مرستې وړاندیز کړی دی. آسترالیا په ځنګلونو کې لګېدلی اور په داسې حال کې پراخیږي چې د جنوب ختیځ تاوده موجونه په زیاتېدو دي. او فرانسه د ولسمشر هولاند او نورو سیاستوالو په وړاندې د اعتراض په توګه د پارلمان بهر یوه لارۍ سره انبار کړای شوې ده.